سلامونه د سبا نیوز ګرانو لیدونکو د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلی. د افغانستان د مخکني ولسمشر مرستیال او د جنبش ملي ګوند مشر مارشال دوستم وایي د طالبانو حکومت په سیاسي مخالفینو غږ کړی ده چې له هېواده بهر حکومت جوړ کړي. ښاغلي دوستم تېره ورځ په افغانستان کې د طالبانو حکومت مخالفینو د افغانستان ژغورنې ملي مقاومت شورا یوې آنلاین غونډې ته په وینا کې د افغانستان له سیاسي ګوندونو او فعالانو غوښتنه وکړه چې یو موټی سي او له تېروتنو زده کړه وکړي. ښاغلي دوستم ټینګار وکړ چې د جلاوطنه حکومت مشر باید داسې څوک وي چې د ده په وینا د طالبانو د مشر فرمانونه وننګوي. په دې غونډه کې د افغانستان یو شمېر نورو سیاسي فعالانو هم ګډون کړی و. نوموړی وایي اوس چې بیکاره یو، نه پیسو ته اړتیا شته، نه وسلو او نه کشمکش ته. نو راځئ موږ تاسې ټول مشران به کېنو، یو سیاسي توافق ته به ورسېږو او له هغه وروسته به طالب د طالبانو حکومت ته هم ووایو چې راسره کېنه، د مذاکرې له لارې دا خبره حل کړو. باور مې نه کېږي چې هغوی به راسي، خو هو د امنیتي رول په مهال به بیا خبرې کېږي. هغه وخت به ټوله دنیا نه وي، خو د ملت ځینې خلک به راسره وي. وایم د یو موازی یا جلاوطني حکومت په جوړولو باید توافق ته ورسېږو. ښاغلي دوستم چې په دغه څه باندې 3 ساعته اوږده آنلاین غونډې ته وینا وکړله، له نورو ډېرې او توندې خبرې وکړې. ټینګار یې کاوه چې د دغې ټلوالې غړي باید چې د ده په ټکو له لنډ فکره په شا سي. موږ باید ټول یو ځای سو، ځوانان دي، میندې دي او سیاسي فعالان دي، ټول به یو ځای سو، یو ګام به په شا لاړ سو. هر څه به د ځان لپاره نه غواړو، نور خلک هم سته، ملت هم سته، له لنډ فکره به په شا سو، ټول به یو موټی سو. د افغانستان د یو بل مخکني ولسمشر مرستیال یونس قانوني هم په دې غونډه کې ګډون درلود او هغه هم په تابعیت کې د حکومت د تشکیل په تړاو د مارشال دوستم طرحه تایید کړه. ښاغلی قانوني زیاتوي له پولو بهر د یو حکومت بحث داسې دی چې په نړیوالو مجلسونو کې مطرحه دی. دا په خپل ځای له طالبانو سره د تکتیکي تعامل او ستراتیژیک تقابل د تګلارې پر لور د تلو لپاره یو ګام دی. ښه ده چې موږ تاسې له دې فرصته ګټه واخلو او یو بل سره ومنو. دا و د نن ورځې تازه او مهم خبرونه. سبا نیوز سبسکرایب کړئ او له نورو ملګرو سره هم شیر کړئ.